أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد اسماء اللہ الحسنى کے آخری اسم چې د هغې نه مونږ بحث کړو هغه الودود مینه کوونکی هغې تفصیلاتو کې مونږ دا هم ویلي وو چې الله چا سره مینه کوي او چا سره نه کوي شاهد په طور د آیت کریمه مونږ پیش کړو الودود دا الله ټول اسماء د هغه د شان مطابقي او په دې ایمان لرل ضروري نن چې د کوم اسم نه بحث کوو هغه المجید هو الغفور الودود ذو العرش المجید فعال لما يريد یعنی المجید در اللہ اسم دے المجید دارنگے سورۃ ہود کے برازیخ انہو حمید مجید اللہ حمید دے و مجید دے او کل دا قرآن مجید پا صفت کے رازیخ قاف والقرآن المجید دا مجد څه شی دی مونږ خو دې پښتو کې معنی وکړو چې عزتمن اصل کې میم جیم دال مجد الواسع الکرم معنی ده هغه ذات چې د هغه کرم ډېر واسع دی ډېر فراخ دی یعنی مخلوق کې داسې څوک نشته دی چې هغه ته د الله احسان د الله کرم شامل نه وي هغه مخلوق خوا که ځمکه آسماني خوا که ذی روح وي خوا که غیر ذی روح وي خوا که انسانان وي یا ځناوري یا پیریانی یا ملائک بلکہ انسانانو کے کہ گناہگار دی او کہ غیر گناہگار دی کہ صالحین دی او کہ غیر صالح دی ہر چاہتا دا اللہ کرم وسعت سر شامل دے یو سڑے گناہ کی او اللہ انرانی سی سزا نہ اور گئی تو دے وجہ دا نہ جدا سڑے گندے خسڑے دے او دائم وجہ ندا چکن دے اللہ وینی نا نغال واسع الکرم دے اگر دلے یو محلت ورکی یو وقت ورکی زمونگا مسئلہ دارا چی مونگا دا اللہ اختیارات خپل لاس کہلو تزان فیصلی گو بس کہ مونگا دا اللہ اختیار اللہ تا پری خودو اخپلا دا انسان پا خپل اختیار کے چلی دو کار بسوی خمونگا دا ہر قلمدان باندے پا ہر سیز باندے پخپلا دا گرفت کوشش کو دیو جنا زمونگ عقائدم برباد شی اور زمونگ اعمالم برباد شی دا اللہ بندگان دی گناہگار دے کہ غیر گناہگار دے مذنب دے کہ غیر مذنب دے صالح دے کہ غیر صالح دے تو مسلمان کار خدائی چې اوینی دا چې دا سړی غیر صالح دی نو هغه کې صالحیت پیدا کېدو کوشش وکړي دا مسلمان کار دی دا صالحیت کوشش کول نیکی عام کول دې ته د دین تبلیغ وایي دین رسول ځکه نیکی و راځي په قرآن او په حدیث باندې
معاشرہ کی نیکی چ پیدا کی یوم قرآن و حدیث نہ پیدا کی او کدا ختمی کی دا و ختم شی چ دا قرآن و حدیث تعلیمات یا وینا یا خلق نیر شی دا یو مسلمان شان دائی چ اغا دعوت ورکی دین طرف تبلیغ ابلاغ دین رسول تو دین چ انسان رسی ناغا دا پارا دا علم ضرورت ہے بغیر دا علم نہ دین نشی رسے دے دا گپ لگئی خلق چی علم بنی اور دین مخ کے دے دعوت مخ کے دے دعوت مخ کے دے اول علم مخ کے دے منگ یو صلی اللہ و تپوسو کو جزبائی استا خبر بہون دعوت مخ کے دے ہر مسلمان تا حکم کڑے شعرے چا دعوتو کا دعوت کارو کا دیوا دعوت کار سنگ گئی دی جماعت نے یو امی سڑے پاس ہوا اور توے دعوت کار شروع کا اگو ما سیوات دینا بل سکارو نکی چی خلق وزان پورے خان دی اخلنی شواز لیں اگا تیرا پوئے ضرورت ہے اگا پوئے ادا قرآن مجید اور سنت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا چاہ ٹیکا نا دا عالم ٹیکا نا دا ہر مسلمان فریضہ رکھ قرآن منگتا فرمائے لی دی کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ تاسو غورا امتی ہے دا غوروالی سبب سرے زمان خلق خبریت تاوی منگا غورا امتی ہو اس سبب خزان کے پیدا کا کرنا دا غوروالی سبب قرآن خود لدے چی اخرجت للناس دا خلق دا فیدے دا پارا پیدا کلی شوئی منگ و خلق لسا فیدہ ورکو زمون خو مینٹیلیٹی ذہنیت دارے چے اول زان دے اور بسے جان دے تو چاچے دا ذہنیتی اگا فیدہ نشی ورکو لے خلق آگا خلق فیدہ ورکو لشی چی یوثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصا اگی نور خلق لپارا ایثار کئی ایثار دیتے ہوئی چی سڑے خپلم محتاج دے اسیستا لیکن خپل ضرورت پریخو دو دبل ضرورت مند ضرورتی پورک ادھر علم خبری ہوئی دا علم خبر دا منگا دعوت کار زکن شکولے دا دین دا خورولو کار زکن شکولے چی منگا کی ایثار نشتا ایثار تا خلق قربانی ہوئی قربانی ہوتا سو دیر شے اگلے قربانی نہ دا مراد ایثار دیتا ہوئی چی تخپلم محتاج یہ اسیستا اوستا اول مسلمان رو محتاج دے تاخپل ضرورت قربان کے اور داغی مسلمان اگر ضرورت پورے کے تو دا ایثار دے اگر کدتا سخت لوگ لگے دلی سخت حاجتی قرآن دا بلی خصاصا اگر دیتے ہوئی چی انسان تڑیر سخت ضرورتی کل مفسرین داغی تفصیلات کی چی انسان نمر ہوگی چی دمخ غاڑے سرمن داد شاہ سرمن سر اوزیشوی خیٹے دمر خالی تیتا خصاصہ ہوئی و تو سو آیا چی علم ضروری دے کہ نہ دے تو دعوت تا پارا علم ضروری دے کہ نہ دے دا ضروری دے یو سڑی لمونگا دعوت ورکو چی بھائی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت مطابق او دا سکا چکلہ دعوت ورکو نمونگ تباد طریقہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معلوم ہی کہ وہ نہیں معلوم تاسو کی دعوت ورکئی تی تا معلوم ہی تا زبانی یہ مخارج تے بس برائے نا
طریقې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سدي دا سنتونه سدي په غم کې سدي په خادای کې سدي په موس کې سدي په اودس کې سدي خدا علم غواړي د مونږه غوړه امتیو بشک لیکن دا غیر د غوړوالي یو وجه دا چې اخرجت للناس تاسو د خلقو د فائدې لپاره پیدا کړی شوی ته یو سړي ذهن دای چې زبر د بل مسلمان نغلا څنګه کوم پیسې به څنګه وام دوکه دړاکه به سره سکوم دغه بهتري را لسو دوخاړم باندې شیز ختم کړه ځان دا دوکه خلقو ته پدې لګیدل ادویم وجہ قرآن مجید فرمائے دا تامرون بالمعروف معروف ہر آگے عقیدے تا ہر آگے فعل تا ہر آگے کار تا ہوئی جو قرآن و سنت کی اغم معلومی قرآن و سنت کے چے معلومی اگے تا معروف ہوئی اور قرآن و سنت کے چے نہیں معلوم نہ تا منکر ہوئی تا زمون خلق چے قوامانے کی چے نیکی و بدی دا دے التزامی مانا دا خپل مانے دا غنو دا معروف مانے قرآن و حدیث کے داغے مطلب شترے داغے حکم شترے داغے وضاحت شترے جواز شترے داغے تا معروف ہوئی اور کم چے قرآن و حدیث داغے بد بیان کردی قرآن و حدیث کے آگر نشتا نہیں تا بیا منکر ویلیش علم دا دے ضروری تو دعوت دا پارا علم بنیادی چیز دے دعوت چی مونگ ورکو دسی شی ورکو با قرآن آگا خبرہ حل کرے دا دال مجید بہو گرو چی دے مجید کے مجد کے وسعت و کرم پا دنیا کے دا اللہ رب العزت دا کلام نا واسع الکرم بل سوسیز نشت واسع الکرم دا اللہ دے کتاب مہربانے ڈیری دی دے مونگ تا دا عقیدین ہم بحث کئی چھ مونگ لکم عقیدہ ساتل پکار دی مونگ دا اخلاقیات ہم خئی چھ مونگ لکم اخلاق پلول پکار دی مونگ تا معاملات خی چیز مونگا نکاح غم خادی طلاق تجارت معاملات داوسنگ گئی تا دیو جنا دا قرآن مجید پا صفت کے قاف والقرآن المجید رضی قرآن واسع الکرم دے لوے منافق یا غسڑے عبداللہ ابن رواحہ ویل لوے منافق یا غسڑے چاگہ دا اللہ کتاب نلولی دا نفاق صفت دا مسلمانانو کار بداو چاہی بدشپے دا اللہ دا کتاب لستن کولا چاہ بدر وضع کولا نا با یو منزلو وور وضع کے با یو قرآن مجید ختمے دو زمون خلق خواہ نور مطالب بانے پویدل تفسیر بانے پویدل خلر خبر دا ٹائم نہیں وسرا چھ دا اللہ کتاب راواق لی ویلو لکھ معشوموالی کے پہ پلار مور ہمت کرو قرآن ورطہ لو استاذ پہ محنت کرو اور اکثر عجیبہ کارو شیخ تو دنیا دا پارا کہ استاذ سپیڑے ورکی معشوم لا پیسو اگوت نہ کرنی بھی چل ورطہ خیخ خوکہ دا قرآن استاذ چرتا سپیڑا ورکلا اوہ قیامت را شیخ پاگئی سزنوانے پیسیم لگئی زرگن روپے لگئی لیکن دا اللہ دا کتاب دا پارا 200-300 روپے نہیں دا قرآن مجید سرا دمینی خبریں کول یا دا عشق خودل چاہو زڑیر مینیم دا قرآن چی سوک بیزتی گئی نزاغ سرار سکولش مسلمانان دے خپل گریوان کو گوری
چې دی د الله د کتاب څومره عزت کړی، څومره احکام دي چې هغه دی پامال کوي د الله د کتاب، او د دې نه سوا بې عزتي به صحیح چې قرآن مجید په کور کې پروت دی خو نه والا ښځه ګوتې وړي او نه والا سړی ګوتې وړي، چې څوک بیمار شي نو بیا ورته ور یاد شي چې دا لوستل غواړي د برکت لپاره. د دې نه خو لویه بې وفایي بله نشي کېدی د الله کتاب سره. صحابه کرامو به ور ودې کې یو قرآن مجید ختمو، یو منزل به روزانه وي، دای کار نه و که نه، د صحابو کارونه نه و. مونږ هسې مسلمانان شوي یو، خو دلته چا دین نه راوړی، دا خو دلته دا دین هغې را رسولی، او په داسې حالاتو کې را رسولی دی چې هېڅ قسمه څه میډیا نه وه، څه مشینري هم نه وه د تلو راتلو لپاره، اوښان وه وسونه به یا پیدل وو. زمونږ خلقو دین څومره کفارو ته رسولی دی، دا نن بیا خلق راځي او صحابه کرام باندې تنقید وکړي، لګیا به چې دا غلطي وپکې دا غلطي وپکې، ته خپل ځان ته وګوره مړه. دا الله کتاب قرآن مجید دا المجید دی، دا واسع الکرم دی، د دې کرم کې ډېر وسعت دی. قرآن مجید دیتا شفاء لما فی الصدور ویلی دی، پزړه کې د کم انسان چې کم شک و شبهه ده قرآن د هغې شفا ده. خدا به د هغې کېږي چې انسان دې له وخت ورکړي او دا زده کړي، د دې معنی زده کړي، د دې مطلب زده کړي، د دې تفسیر زده کړي. هغه مونږ عالمانو ته سپارلی دی، بس استاذ به کوي، جنت ته به یوازې استاذ ځي، یوازې عالمان به جنت ته ځي، بل څوک نه ځي. ته جنت دعویدار خو ټول دي، ځان د نورو خلکو نه سیوا مستحق ګڼي، نو پکار رایې چې ریکوایرمنټس برابر کړي که جنت ته راتلو چې کوم اسباب دي رضان کې پیدا کړي. حدیث کې راځي هغه زړه چې په کې د الله ذکر نه، ذکر قرآن ته وایي، د قرآن څه حصه پکې محفوظ نه ده، څه نه څه قرآن یادول پکار دي. د سلف صالحین طریقه دا وه چې به د سورت قاف نه قرآن زده کو زبانی، قاف والقرآن المجید آخری منزل دا به زبانی یادو. پکار رائے چې دې طرف ته توجه وکړي شي او دا زده کېږي، دا چې نه زده کېږي، دا زده کېږي. خو زمونږ خو ذهنیت بدل دی که نه، مونږ خو وایي زما ژبه ستغه شوې ده، زه اوس نشم یادولی، یادو خلک په ژبه کوي، څه یادول خو د ژبې کار نه دی، یادول خو د فؤاد کار دی، دماغو په ژبه خو د هغې تلفظ کېږي. او بل دا چې موږ ته حدیث معلوم دی چې ماشوم باندې به حفظ وکم نه به د لسو ګناهګارو سفارش کوي، دا حدیث دی. اوس په دې کې یو سړی پوه شي چې قرآن یادول څومره مشکل کار دی، پته پته شته دی، اندازه شته درته، پخپله دی ورته مزغې مات دی او ماشوم دی ورته اخوا کړی دی. دا ظلم نه دی پکار، پکار دا چې سړی خپل هم قرآن مجید زود کړي، چې بیخي پکې څه نه وي. نو دغه حدیث کې راځي کل بیت الخرب، د ده دا زړه د کنډر په شان دی.
کنډرې چې و پخوا وې زموږ د علاقو کې دی کې به خره ودرېدل سپي به پکې پراته وو دارنګې مخلوقان به پکې هم پاتې کېدل د شپې کم زړه کې چې قرآن مجید نشته څه نه څه حصه کل بیت الخرب دا د روان کنډر په شان دی نو قرآن مجید مجد والا دی که نه دی دا واسع الکرم دی د انسان سینه کې کشادگی پیدا کیږي سینه کې ٹھنڈک پیدا کیږي یخواله پیدا کیږي اطمینان او تسلی پیدا کیږي دا د قرآن د وجې ده اصل نسخه یې رکړې د خلکو څوک دوایانو پسې ګرځي څوک یو څه پسې ګرځي څوک بل څه پسې ګرځي دا قرآن ته کېنه ویټول قرآن ته مجید په دې وجه وایي چې دا قرآن واسع الکرم دی دا کرامت دا عزت هغه ډېر واسع دی ډېر لوی دی او د هغې وجه دا ده چې قرآن مخلوق نه دی قرآن د الله کلام دی او کلام د الله د هغه صفت دی کلام الله صفت دی دا د قرآن چې دومره هیبت دی په زړونو کې دا ولې دی دا چې څنګه د الله هیبت دی نو دارنګې د هغه د صفت هم هیبت دی نو سلف به دا چل کو چې ای به خپل منزل د شپې وي او چاره به د شپې پاتې شي نو دروازې به بیا دوه ویل زمونږ علما په خیال چې ډېرو کمو کسانو به داسې چې به روژه کې چېرته یو ځل ختم کړي او بیا غالبا چې هغه لوکي اختر نه مخکې به یې قرآن ټپ کړي او چې بیا روژه راځي نو دوړې به دې وڅنډي نهایت لوی ظلم دی د الله کتاب سره زنانو کې هم دا مرض دی ګوته نه وړي د الله کتاب الله بس عادي له تکړی چې کور کې انګو سره جنګ شي نو قرآن ورپسې راوالي ویسنډي را ویسنډي قرآن خو دې نه راغلی یو سړی چې عزت پیدا کوي خپل ځان کې خپل اولاد کې خپله دې مو قرآن وي بچو ته دې مو ښایي سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فرمائل کننا اذل قوم تحت عدیل السماء دا اسمان د سرمنې د لاندې مونږ عرب ډېر ذلیل قوم نهایت کمزور ہے مونږ به مردارې خوړې په معمولی خبرو به جګړې کولې 200 کاله 300 کاله قومونه به تباه شو غیر چاپېر الله خپل رسول لرهغه صلی الله علیه وسلم هغه قرآن ورکو فاعزنا الله بالاسلام والقرآن الله موږ له په اسلام او په قرآن عزت راکړه د عزت څیزو پیژنه د بدن په قرآن عمل کې نه خلک بس وي داسې بې عزته سړی دی رواج نه کوي بې عزته خو دی دا الله او د رسول اتباع چې کوي نه خلک څه وي دا دې زمانې نه دی او که نه دې زمانې نه دی دا د رسول الله وسلم د زمانې دی د هغه پیغامات یې خپلې سینې سره لګولي د دې زمانې تخې وي دا د پښتنو خبرې دي ته یو غم د پیغمبر په طریقه وکړه یو خاده د پیغمبر په طریقه وکړه یو سنت د پیغمبر په طریقه وکړه دا ټول به لګي لکه تاسو کم کار کړی د مسلمانانو مطابق مسلمانی خدا نه چې بس راه منځو کده په مخ اسلام جماعت کې محدود نه سړی به جماعت کې هم مسلمانی د جماعت نه بار به مسلمانی د دلور یا خور به ګډیږي نه چې درور واده دا به ګډیږي دا کم دله توب راغلی پښتنو کې نه ورته پلار سوی یا نه ورته رور سوی وی زمونږ یو رور دی دا چل مونږ وکړو
بیا اسلام دا دعوه سره لګي دا خو اسلام نه دی. تو قرآن آواز مونږ ته چې یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه، ایمان والو په اسلام کې پورا داخل شئ، او که تاسو پورا نه داخل رسم نه کوئ رواجونه کوئ لا تتبعوا خطوات الشیطان، تو شیطان د قدمونو اتباع خو مه کوئ او شیطان پسې روان دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم 11 ودونه کړي، هغه وعده کې چا پیروي کړی ده؟ یو کس دیو خي چې ما داسې وعده کړی، اسې دعوی باندې کار نه کیږي چې محمد رسول الله زما د الله په کتاب ایمان ده. دا ایمان دا ټول قبر کې پته ولګي چې من ربک ما دینک من نبیک سوالات شي نه، دا هغې تپوس تعلق اصل کې د انسان عمل سره دی، په زبانی یادولو نه کېږي. انسان دې کړی یو څه هلته به جواب بل څه ورکوي، دا ممکن نه ده. دا په دې دوکرې چېرې ما یې تپوس وکړه زه به د خولې زباني جواب ورکړم، دا خو د انسان د ټول کیریکټر د ټول ژوند کې چې د څه کړي د هغې مطابق به دې جواب کوي. دا لمحه فکریه ده، دا زمونږ خلک د شپیلي کې ورواړئ چې بس یو خبره ده وشوه. دین د الله دا قرآن دی، دین د الله سنت دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم. تو صحابه کرامو د الله کتاب سره ښه تعلق و، هغوی به زه ورته هغوی به قرآن ویو چې کله څوک نه وي جماعت کې څوک نه وي کور کې څوک نه وي اوده نه وي پخوا کې، نو دومره په چغه قرآن ووایه چې بل سړی واوري، جایز دی. دې ته جهر مفرد نه وایي، دا ذکر بالجهر چې کوم شریعت منع کړي هغه دغه نه دی. خدای چې ته فرض منځو کې سارنګې ده وویله یا د ماشومان چوټي کړله او راجمع یې کړله سپیکر ته پې چغې وهي، یا دا اوس دا جعلي صوفیا چې کوي جومات کې ولاړې درزه دروزه یې وکړي مخکې ځي وروستو ځي ګډېږي را ګډېږي، دا غلط څیزونه دي. یو سړی جومات کې اواز لري بل څوک نشته، د ریا شایبه نشته، کور کې ناسته یې څوک د چا په عبادت کې خلل نه راځي، د چا په آرام کې خلل نه راځي، نو بېشک دی قرآن مجید ووایي ښکاره دې ووایي. خو څنګه به وایي اونګ به نه کوي که چې قرآن وایي نو اونګ کوي دا به دی سندره وایي ورتل القرآن ترتیلا. قرآن خو څه شی پټ نه پرېږدي، دا ول خپل یو شی جوړ کړی یو لې جوړه کړې ده ته ویلی غزل وایي. قرآن بللې رتل القرآن ترتیلا، دا یو حرف چې کوم ځای دی لکه قالو نو دا کالو مه وایه که دا قالو وایه. الحمدلله رب العالمین دا ترتیل دی، چې ته وایې الحمدلله رب العالمین نو دا ترتیل نه دی. هغه هم تاسو ملاو ته پرېښي چې دا وجې هغې زده کوي، دا د هغې کار دی، دومره حلق نه زه نشم ویلی نو بیا وایې صله دا کمی دي زمونږ د خلکو، دا غلطی دي. عبادت به کوي لیکن هغه عبادت فایده نه کوي، ولې دی د هغې خیال نه ساتي، دا غم نشته ورسره چې لکه سبا زه مرم او زما نه به تپوس کېږي چې تا له زما یو کتاب درغلی و تا د هغې څه خدمت کړی. زمونږ خلک به یې څه خدمت وکړي چې ورځي نه څه خدمت به وکړي. قرآن مجید کې سورۃ طه کې یو ډېر یېرونکی آیت دی چې بعض خلک بعد د قیامت په ورځ ړوند پاسي، نظر به نه لګي، دا به تپوس کړي چې ربه
ज़ो खुद दुनिया के बीना हम ज़ो वसूल नाबीनायम रब लिमा हशरतनी आमा वक़द कुन्तु बसीरा ज़ो खुलिदुन के हम नज़र में लगे तो वो ज़मा नज़र न लगी। मतलब कुरान जवाब सरे जो सब वही वर्त कज़ालिका तत्का आयातुना फनसीतहा तो याद है ना कुरान वेले वेना पूर्णम वेले ना अख्तर परोजम वेले हो ना ये तो निसियान हो ही ना कज़ालिका तत्का आयातुना दारंगे जमा आयातुना तातरा गलू फनसीतहा तो तायर करू दागा निसियान न दे जो कुरान ज़ोत करो ईर्षते ना राखली न जालिम रे जुमरे न उजे मुंग सर खुद उलमा डेर खकड़ी दी हर अवल दाए गोर साहब कराम मनाजिल वो मनाजिल ये यो हफ्ता के भाई कुरान ख़त्म हो मुंगले बगे देर अज्जा कल पारे जोड़ दो आए चे कम से कम दरवाजे यो पारा आया ना म्याश के खूब ख़त्मी की तो चाद आगे के ब्याह तकसीम होगा आयो पारे सलोर हिस्से की तकसीम करो रोबाई निफ्सी सुलसी ब्याह पर आखिर सलोर सलोर हिस्से रहे वो पारा मतलब दाए चे यो पारा तब सलोर वजे के हुए 120 वजे के वस्ता यो कुरान ख़त्मी है दा टोल हेरस दे रहा रहो चिदा कौम दा अल्लाह किताब सर यो जेकलिश लेकिन दी के वो इससे शे निश्ता दारे का लठ वही पशान वाला पर लगे चकू न लगा चल बुश असर न की से खबर या खुदाए चिदा ईमान अगर वेल हैसियत कमज़ोर है और याद आया चिदा क़यामत ईमान कमज़ोर है नौर सौ वजह निश्ता या खूब बुनियादी ईमान कमज़ोर है और याद क़यामत दरवाजे चिकम तपोस कीगी एहतिसाब कीगी आगे निश्तर सोच कुरान मजीद दे दा मजद वाले दे इज़्ज़त वाले दे अल्लाह तोले अल मजीद वही मतलब इंशाअल्लाह जुमो वायु चे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हुवल गफूरुल वदूद ज़ुल अर्श अल मजीदो और दारेंगे सूरह हूद के राजी चे हमीदुम मजीद अब इंशाअल्लाह जुमो वायु अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह लकुम।